زه د حکومت څخه غواړم چې معلولین معاشات زیات د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي. ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر د اسلامي ثقافت مرکز او د سلطان محمود غزنوي کور غزني ولایت ته راغلی یو. هغه ولایت چې د نفوس او جغرافیې له پلوه د افغانستان د لویو ولایتونو په کتار کې راځي، خو په تېرو 20 کلونو کې بیا غزني تر ډېره حده پورې په څنډه کې پاتې شوی دی. شته په دغه ولایت کې داسې ولسوالۍ چې کلونه کېږي چا یې د خلکو غږ نه و اورېدلی. نن بیا دلته په غزني کې له سیاست څخه نیولې تر امنیت، اقتصاد، بیا رغونې او پوهنې پورې هر څه تر ضربین لاندې بیایو. دا د ولس غږ دی، دا ځل له غزني ولایت څخه. خو تر هغه دمخه د دغه ښار د تمدن برم او عظمت لا هم د هر لیدونکي سترګو ته ځان ورښکاره کوي. د غزني ولایت د افغانستان له سویل ختیځو ولایتونو چې مرکز یې د غزني ښار دی. غزني د نږدې 1.5 میلیون نفوس په لرلو سره د افغانستان 5م ډیر نفوس لرونکی ولایت دی. د دغه ولایت مساحت 22,915 کیلومتره مربع اټکل شوی دی. غزني ښار د ستورو په بڼه د خپلو جوړو شویو منارونو له امله مشهور دی چې د جوړېدو لرغونتیا یې د 12مې پیړۍ نیمایي ته رسیږي او د بهرام شاه جومات پاتې شوني دي. په غزني کې تر ټولو مهمه مقبره د سلطان محمود مقبره ده. غزني یو وخت د تمدن او علم مرکز و او د غزنویانو په ځلانده دوره کې د ابو ریحان البیروني، ثناء غزنوي او نورو پوهانو په ګډون سترو پوهانو پکې ژوند کاوه چې د هغوی ارزښتناک آثار تر نن ورځې په میراث پاتې دي. غزني پخوا له اقتصادي پلوه ډیر مهم و او اوس هم له دغه ولایته د کابل کندهار لویه لاره تیریږي. آببند، اجرستان، اندړ، ګیلان، ګیرو، خوږیاڼي، ناوه، واغظ، زنخان، رشیدان، مقر، دهیک، قرهباغ، جغتو، خواجه عمري، جاغوري، مالستان او ناوریې ولسوالۍ او غزني ښار یې مرکز دی چې په اداري تشکیلاتو کې یې نومونه یاد شوي دي. غزني په 2014 کال کې د اسلامي نړۍ د پلازمینې په توګه وپیژندل شو. دغه راز غزني د ښې هوا او نسبتاً ښه اورښت له امله د بیلابیلو میوو او کرنیزو محصولاتو د کرلو لپاره مناسب ځای دی. غالۍ اوبدنه، مسګري، زرګري او یو شمیر نور لاسي صنایع د دغه ولایت د خلکو په منځ کې ډیر اهمیت لري او د غزني له صادراتي توکو ګڼل کیږي. د غزني خلک له پوهې او کلتور سره ځانګړې مینه لري او اوس مهال د غزني یو شمیر ځوانان په بیلابیلو برخو کې د علومو پر زده کړه بوخت دي. د ولس غږ خپرونې له ټیم سره دا ځل غزني ولایت ته راغلي یو څو په دغه ولایت کې د ولس او دولتي مسؤلانو ترمنځ د اړیکو د پله په توګه خپل رول ترسره کړو. ولس غږ خپرونې ته له غزني ولایت څخه ښه راغلاست.
موږ د دغه ولایت چارواکي او خلک مخامخ له یو بل سره کینولي دي تر څو خپلې غوښتنې، پوښتنې، اندېښنې او لاسته راوړنې له یو بل سره شریکې کړي. ستړي مه شئ، زه منصور نیازی یم. راسره په پنل کې درانه میلمانه دي د غزني ولایت والی حافظ محمد امین عمري صاحب، د غزني ولایت د عامې روغتیا رئیس ډاکټر محمد زرک زیرک صاحب، د غزني ولایت د پوهنې رئیس میر نصیر احمد حسیني صاحب او په غزني ولایت کې قومي مشر حاجي نیاز محمد سحاق صاحب. ورسره جفت دلته د غزني درون ولس هم راغلی دی. درنو میلمنو او ولس ستړي مه شئ، په خیر راغلی، خدای مو راوله. والي صاحب غواړو چې بحث هم تاسو سره پیل کړو. راځئ چې په لنډه کې یوه کتنه وکړو په غزني ولایت باندې. غزني د اسلامي امارت په واکمنۍ کې څه ډول یو وضعیت تجربه کوي؟ آیا اوس غزني د پرمختګ او اسانتیا په متن کې دی که نه د تیر په څېر هماسې په څنډه کې پاتې ولایت دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. غزني ولایت د یو لوی ولایتو څخه ده او دلته مختلف خلق پکې شتون لري. لله الحمد د اسلامي امارت په راتګ سره په غزني ولایت کې ټول ستونزې او ټول مشکلات الحمدلله حل سوي دي. مخکې داسې و له فتح نه مخکې چې د جمهوریت په وخت کې هغلته په غزني کې صرف په دې مرکزیت حکومتي اداره اوسېدله، په اطرافو کې جنګونه بیخي زیات و، حتی کې چې د مرکز په دې نږدې ساحو کې هم جنګونه ډېر زیات و. خلق له زیاتو مشکلاتو سره مخامخ و، حتی کې د ولسوالۍ خلق به ښار ته نسو راتللی او د ښار خلق اطرافو ته نسو تللی. اوس الحمدلله په غزني کې وضعیت بیخي الحمدلله خوندور ده، په ارامه فضا سره خلق ژوند او زندگی کوي او حکومتي ادارې چې څومره دي اسلامي امارت مسؤلین چارواکي هغه د ولایت مقام نه راونیسه تر ریاستو تر ولسوالیو پورې لله الحمد وخت په وخت باندې ټولو ولسوالیو ته موږ رسیدګي کړې ده، ورغلي د خلقو ستونزې مو له نږدې نه کتلي دي، خلقو ستونزې مو د دوی غږ مو اورېدلی ده او هغه د دوی ستونزې مشکلات چې کوم د ولایت د مقام په وس کې وي هغه دلته حل شوي دي، که نه یې موږ له خپلو مشرانو سره شریکې کړي دي. الحمدلله وضعیت د غزني اوس ډېر برابر ده تر ډېره حده پورې. الحمدلله د عام ولس خلق موږ چې څومره معلومات لرو هغه الحمدلله خوشحاله دي د اسلامي امارت په راتګ سره. ښه والي صاحب، دا چې جګړه په غزني کې پای ته رسېدلې ده او بیا په ټوله کې په افغانستان کې اصوله هم تامین شوې ده، ورو ورو په غزني کې پرمختګ او پراختیا هم رامنځته شوی دی بیا؟ او الحمدلله په غزني کې کارونه هم تر ډېره حده پورې انکشافي پروژې مخکې داسې وو چې په دغه ولایت کې ما مخکې هم درته وویلې چې که تېرې ادارې کارونه کول که مؤسساتو کارونه کول هغوی نسو کولی چې اطرافو ته لاړ شي. اوس الحمدلله هرې ولسوالۍ ته، هرې قریې ته، هرې منطقې ته دوی رسیدګي کولی شي. الحمدلله کارونه هم ډېر ښه روان دي. غزني د اسلامي ثقافت مرکز و او ورته وایي چې د اولیاو ټاټوبی دی. دغه نوم، دغه صلابت غزني ته څومره ساتل شوی دی؟ د دغو اثارو په ساتنه کې څه ګامونه پورته سوي دي؟ دا په 2014 کال کې غزني د اسلامي تمدن ثقافت هغه مرکز وګرځېده. نو په دغه وخت کې د غزني دپاره د یونسکو سازمان له طرف نه تقریبا 360 میلیونه شاوخوا ډالر هغه بودیجه به اعلان شوي. خو په هغه وخت کې چې د وخت مسؤلینو هغه اداري فساد ډېر زیات موجود و، نفس یو څو دروازې جوړې شوي دي او یو څه دغسې ترمیماتي کارونه به شوي. نور الحمدلله د غزني د اسلامي تمدن ثقافت مرکز چې کله ګرځېدلی د طالبانو په راتګ سره د ټولو هغه لرغونې ځایونه چې دي د هغوی الحمدلله بشپړ د هغوی حفاظت شوی ده او د قاچاقو الحمدلله مخنیوی شوی ده. داسې هم څوک نشته چې څوک په خپل سره باندې راسي، څوک کندنې وکړي، څوک قاچاق انتقال کړي د فروش لپاره بل هیواد ته انتقال کړي. نو لله الحمد په مکمل توګه سره د دغه مخنیوی شوی ده. ډېره زیاته مننه. په خیر سلامت اوسئ والي صاحب. بیا هم درته راګرځم. زیرک صاحب، که روغتیا برخې ته ورشو، په ټوله کې مخکې له دې یوه شمېره راواخلو. په غزني کې څومره روغتیایي مرکزونه لرو، څومره روغتونونه لرو، څومره ډاکټران نارینه او ښځینه په ټوله کې د غزني په ټوله ولسوالیو کې اوس مهال پر دندو باندې بوختې دي؟ د لویه بخښونکي چښتن طلا په نامه
د هر څه نه مخکې تاسو ته او ستاسو په واسطه ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته ادب سلام وړاندې کوم. د خوشحالۍ ځای دی، د ویاړ ځای دی چې نن د خلکو غږ خپرونه کې ځان احساسوم او عامو خلکو ته جوابدي یو. د خوشحالۍ ځای دی. ویاړو په دې چې موږ فعلا د غزني د ولایت په کچه باندې تر 180 پورې صحي غټه وړه مراکز لرو او دا تر 2 پورې مو نور انشاءالله رحمان ایجاد او ارتقا ته مراحل کړي دي چې په لنډو ورځو کې به د راتلونکي 2 ایجاد او ارتقا په واسطه باندې به د موږ صحي خدمات انشاءالله رحمان له 90% لوړه خلک صحي خدمات ته لاسرسی ولري. یو سل اتیا مرکزونه چې له پخوانه وو تقریبا 2 چې تاسو غواړئ چې ایجاد کړئ د غزني نفوس ته بیا په کتو هغه انډول مراعات شوی ده چې د خلکو لپاره روغتیایي خدمات په کافي اندازه په خپل وخت باندې ورته ورسیږي. دا چې دغه 2 نوي ایجاد شوي او ارتقا شوي کلینیکونه په همدې اساس و منظور باندې جوړ سوه تر څو د غزني 21 لکه نفوس ته قناعت بخش جواب ووایي. زرګ صاحب یو اساسي پوښتنه دا ده چې په لرو پرتو ولسوالیو کې د روغتیایي مرکزونو شتون ډېر اساسي ستونزه ده. غزني هم یو ستر ولایت د جغرافیې له پلوه د نفوس له پلوه هم زیات نفوس لري. په لرو پرتو ولسوالیو کې بیا خلکو ته رسېدنه شوې ده چې روغتیایي مرکزونه ورته جوړ کړي، هلته هم دوا او درمل او ډاکټر هلته ورسېږي. د موږ د قدر وړ رهبرۍ په دې باندې کار کوي چې څومره زر شي هرې ولسوالۍ ته د دې د نفوس او جغرافیک سیستم ته په کتو لیدو بسترداره شبخانې ورکړي چې دې پلان باندې ډېر جدي کار شروع دی. د موږ لوړې رهبرۍ په دې کار کوي چې په لنډو میاشتو کې به انشاءالله رحمان د همدې شاهدان اوسو چې هرې ولسوالۍ ته به د دې د نفوس په اندازه باندې یوه شفاخانه منظوریږي او مصدر خدمات به جوړېږي. که راځه که دا اوس یې وشمېرو، مثلا لاړ شو اجرستان ته، ناوې ته یا مالستان ته، داسې ولسوالیو ته، دلته تاسې څومره روغتیایي مرکزونه لرئ؟ څومره د خلکو هغه نفوس ته په کتو بیا دلته روغتیایي مرکزونه شته؟ بلې، اجرستان د دې ولایت یو له هغه لرو پرتو ولسوالیو څخه ده چې ژمنی حالت یې ښه نه دی، لارې خراب دي، د جغرافیک سیستم یې ژمنی سخت دی. نو په هغې ولسوالۍ کې موږ یو سی پلس کلینیک او جمع نور څه وړه کلینیکونه هم ورسره شته چې د سی پلس کلینیک په واسطه باندې به هلته غټه وړه عملیاتونه کېږي. هلته به د مور او ماشوم ژوند په هغې ځای کې د همدغې صحي خدماتو په واسطه انشاءالله تر یوه حده پورې حفظ او ساتل شوی وي. ورته نوه درته وشم، په نوه کې هم شنان موږ سی پلس کلینیک لرو چې په هغې کلینیک هم د اوس متخصصین ډاکټران کار کوي. خدمات مو له کمي پلوه که یو څه پرمختګ یې کړی، آیا په کیفیت کې هم یې بدلون راغلی ده؟ که نه د تېر په شان یوازې مرکزونه شته، صحي مرکزونه شته، ډاکټر پکې نشته، که ډاکټر پکې شته په غومره کچه باندې نشته چې خلکو ته خدمات وړاندې کړي؟ حقیقت دی، امنیت یو له هغو څو نه دی چې امنیت او تعهد چې په هر څه کې بدلون راوړي. د ښه امنیت په اساس باندې نن زه شخصا زه او زما اداري ټیم کولی شي چې د شپې په 1 بجه باندې لاړ سي او یوه لرې پراته کلینیک نه لیدنه وکړي، هلته شته ټیم وګوري، آیا نوکریوال وګوري چې مصدر د خدمات یې که نه. خو خوشبختانه موږ په دې ویاړو او د باور او د اعتبار ځای دی چې کله هر وخت موږ څو ځله د شپې تللیو کلینیکو ته لیدنه مو ترې کړې، هیڅ داسې یوه شپه ما ته لاسته نه ده راغلی چې په هغې شپه د نوکریوال ډاکټر په کلینیک کې نه وي. دا د خوشحالۍ ځای دی. ډېره زیاته مننه زیرک صاحب، بیا هم درته راګرځم. حسیني صاحب لاړ به شو پوهنې ته. ښه، د هرې ټولنې د پرمختګ راز په پوهنه کې ده او په تحصیل او تعلیم کې ده. په غزني کې موږ په ټوله کې څومره ښوونځي لرو؟ په ټول ولایت کې څومره زده کوونکي دي، څومره ښوونکي دي چې په تدریس باندې بوخت دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه د جلسې د ټولو ګډونوالو په اجازه او د حاجي حفیظ صاحب د لرغوني ولایت د والي صاحب په اجازه تاسو چې مننه کوو چې د نظام هغه لاسته راوړنې یا هغه کارکردګي له ولس سره مخامخ شریکوي او تاسې وسیله یاست. ډیره مننه. د پوهنې په عرصه کې د امارت اسلامي په راتګ سره د ټول افغانستان په سطحه او د ولایت غزني په سطحه الحمدلله ډیر پرمختګ شوی. موږ تقریبا 690 مکاتب لیسه، متوسطه او ابتدایه دا ټول ولسوالیو کې الحمدلله لرو. په تعلیمات عمومي وکي، په تعلیمات اسلامي وکي د اسلامي امارت پر راتګ سره 200
15 شاوخوا دینی مدارس نوي راجستر او ثبت شوي دي. د هغې دپاره په 15% شاوخوا استادان استخدام شوي. حسیني صاحب زه یوه پوښتنه کوم چې دواړه خونه لري. یو که شمیرو ته ورسو ښه تاسو 609 مکتبونه لري او په داسې حال کې چې 215 مدرسې لري. آیا یوازې د مدرسو زیاتوالي ته پام کیږي که نه مکاتبو ته هم پاملرنه کیږي؟ بیا آیا په همدغه غزني کې د مکتب او د مدرسې ترمنځ دغه نفاق او دغه بیلتون چې مخکې رامنځته شوی و دا له منځه تللی ده؟ دواړه سره یو شوي دي که څنګه؟ داسې کیفیت په هر څه کې مهم وي. کمیت خو هم باید په نظر کې ونیول شي، خو کیفیت ډیر مهم ده. او ما چې تاسو ته کوم دغه معلومات درکړل دا انشاءالله د کیفیت په لحاظ کیفیت د پوهنې په هغه وخت کې ښه کېږي چې د استادانو دپاره زمینه د ارتقا د ظرفیت او د سمینارونو د ورکشاپونو دا برابره سي. خو د پوښتنې اساسي برخه دا وه چې هغه فاصله چې په تېرو 20 کلونو کې رامنځته شوې وه د مکتب او د مدرسې ترمنځ دغه فاصله له منځه تللې ده. دغه نظر چې ګواکې مدرسه چې څوک وایي یو سړی به یي چې مکتب وایي بل کس به یي، نه دواړه د تعلیم او د تحصیل یو برخې دي او دواړه باید یو اوسي په افغانستان کې. دغه فاصله بیا له منځه تللې ده په غزني کې. نیازی صاحب محترم، دا البته پردۍ مفکوره او په موږ راتپل شوې وه د افغانستان په مظلوم ملت باندې چې مدرسه ځانګړې ده او مکتب ځانګړی ده. الحمدلله دا په کلي تللی. په ولایت غزني کې خو انشاءالله اثرات نسته. د موږ محصلین که هغه په تعلیمات اسلامي وکړي دي او که په تعلیمات عمومي وکړي دي په هر لحاظ باندې مشترکات لري. نو که داسې ووایو چې انشاءالله ولس هم په دې خبر ده او تاسو هم په دې خبر یاست، معلومات لرئ چې هغه پردۍ مفکوره نوره نسته دلې. مدرسه او مکتب یو دی او یو به انشاءالله. او که د دواړو هغه کیفي پرمختګ ته پام کیږي بیا کمیت ته به هم پام کیږي د دواړو؟ دې کې شک نشته چې په تعلیمات عمومي کې مخکې په کمیت کار شوی و. موږ تاسو ته واضحه ده چې د امارت اسلامي له راتګ نه مخکې تعلیمات اسلامي و یو مخ په زاویه کې پاته و. زه به د ولایت غزني حال درته وایم، موږ مخکې د امارت اسلامي راتګ موږ په ټول د ولایت په سطحه 12 مدارس لرل چې 12 سره خیالي وو. هلته پس هېڅ نه و په ساحه کې شاګرد نه و، استاد که به و خو راتو هغه خپل وخت کې معاش اخیست، معاش امتیازات و خو کسان اوس نو د کیفیت په لحاظ او د کمیت په لحاظ الحمدلله مکاتبو ته هم توجه شته، کار ورته شوی او تعلیمات اسلامي ورته هم شته. ځکه د افغانستان یوه اسلامي ټولنه ده او د مسلمانانو دپاره دغه دواړه مهم عنصرونه دي، که هغه تعلیمات اسلامي دي او که تعلیمات عمومي دي. هر نظام چې یا هر څوک چې په دې رأس کې راځي د افغانستان د خلقو دغه دواړه حالاتو ته باید متوجه او په دواړو باید کار وشي. ډېره زیاته مننه. کور د ودان حسین صاحب اهمیت راګرځم. سحاق صاحب، غزني د هغو ولایتونو په قطار کې راځي چې تقریبا ستر اقوام په افغانستان کې په دغه ولایت کې شته. موږ پښتانه پکې لرو، تاجک قوم پکې لرو، هزاره پکې لرو چې ټول د افغانستان د سترګو تور دي او د افغانستان اقوام دي. د قومونو وضعیت په غزني کې څه ډول دی؟ بیا په امتیازاتو کې، په سیاسي مشارکت کې، په اقتصادي مشارکت کې، په ټوله کې غزني کې د قومونو وضعیت څنګه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په اجازه د حاجي والي صاحب، رئیس صاحبانو او ولاس، الحمدلله په غزني کې 3 قومه ژوند کوي. چې دلته پښتانه هم شته، حالت تاشیو هم شته، فارسي زبانان هم شته او الحمدلله ډېره په ښه فضا کې ښه په اتفاق ژوند کوي او انشاءالله تر ننه فرق هم نشته، فرق به هم نه وي انشاءالله. که بعضې ځایو کې فرق وي هغه به انشاءالله اصلاح شي. په کومو ځایو کې فرق شته؟ راځي لږ ووایي چې ټول مسؤلین هم شته، خلک هم شته، دغه ستونزې به ورو ورو حل کړو. فرقونه چیرته دي؟ توپیري چلندونه چیرته دي که چیرې په غزني کې وي؟ فرقونه خو بل فرقونه نشته. دا فرقونه په ولسو کې شته. یو بعضې خلک په بازار کې ژوند کوي، د هغو ژوند سهولت هغو ته ډېر برابر دي. مکتب وي، مدرسه وي، شفخانه وي، شی هر شی هغو ته مهیا وي. او بعضې خلک په ولسوالیو کې ژوند کوي، هغو ته طبعا امارت اسلامي 3 کاله کې چې دلته فعاله شوې ده، شاید دغو کمبود وي، د مکتب کمبود وي، د شفخانې کمبود وي، د سړک کمبود وي. دا هغه توپیرونه شته ذاتي، بل په ژبې او په لسان او په 2 شیو کې فرق نشته.
که لاړ شو دوه ولسوالیو ته مثلا مالستان او جاغوري ته چې هلته اکثرا د افغانستان هزاره محترم قوم هلته اوسیږي. څومره د دغو خلکو لپاره پاملرنه شوې ده د انکشافي پروژو په برخه کې، د اسانتیاو د رامنځته کولو په برخه کې، روغتیایي مرکزونو لپاره، صحي مرکزونو لپاره، د پوهنې د مرکزونو لپاره اقدامات ورته شوي دي د امارات په واکمنۍ کې؟ البته له جاغوري خو زه خبر یم انشاءالله ډېر خدمتونه ورته سوي او له مالستانه د سم آګاهي نه لرم چې اوس ووایم چې په مالستان کې معینه شکل سوي دي او په جاغوریو کې د جاغوریو د ولسوالۍ سړک اوس پوخ دی. د ډېر ولسوالۍ سړکونه نه دي پاخه، د جاغوریو د ولسوالۍ سړک هم اوس پوخ دی. ساق صاحب دلته په غزني کې په ناستو پاستو کې په جلسو کې آیا له ټولو اقوامو څخه ګډون کوي چې راشي که د ولایت مسئله یې که سترې انکشافي پروژې په دغه ولایت کې که نورې اساسي امنیتي سیاسي اقتصادي مسایل آیا یوازې یو لوري چارواکي پکې ګډون لري که نه قومونو ته د قومونو استازو ته هم بلنه ورکول کېږي چې راشي کینی خپل نظر خپلې خبرې خپل وړاندیزونه وړاندې کړي؟ دا خو انشاءالله پرون مې یوه جلسه وه د اقوامو قبایل، ټول قومونه پکې حاضر وو، ان له ولسوالیو هم خلک حاضر وو، خپل پیشنهادونه خپل انتقادونه هم خلکو وکړه او یوه جلسه هم داسې جلسه نه ده چې هغه مربوط د اراکین دولتي ولس پکې شریک ده. ډېره زیاته مننه، په خیر سلامت اوسئ. درنو لیدونکو ورځو خلکو ته یو څو مهمې پوښتنې رااخلو بیا بیرته میلمنو ته راګرځو. مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. زما پوښتنه لومړی له والي صاحب څخه ده. سړکونه او ولسوالیو ته غځېدلې لارې د هیواد په وجود کې داسې دي لکه د انسان په بدن کې رګونه. زموږ ډیری ولسوالۍ خصوصا رشیدانو ولسوالۍ یا اجرستان ولسوالۍ، دغو ولسوالیو ته سړکونه یا نه دي ترمیم شوي یا نه دي جوړ شوي او یا هم که څه کار پې شوی ده هغه مثلا راتلونکي کې پخولو ته ضرورت لري. یعنی ستونزه یې په هر وخت کې چې د ژمي موسم په رسېدلو دی ډیری کسان یې نشي کولی، عام وګړي او ځینې کسانو ته چې هلته ستونزه پیښیږي. فرض که ځینې میندې دي د زیږون پر مهال باندې دوی د مرکزي د ولسوالۍ مرکزي روغتونونو ته همداسې مرکز ته رسیدل نشي کولی. په راروانو وختو کې به د دوی په اړه باندې تاسو څه پلان ولرئ؟ په خیر او سلامت اوسئ. ډېره زیاته مننه. بله پوښتنه به راواخلو. مهرباني تاسې. بسم الله الرحمن الرحیم. ما متاسفانه در ساحه قلعه شهاده که از مربوطات نواحی جدید شهر غزنی است، مربوط ناحیه ششم، ما هنوز برق نداریم. زندگی مردم بسیار از لحاظ برق به دشوار پیش میرن و در قسمت سرک هست که متاسفانه باز با مشکل مواجه هستیم و همین قسم با سرکی که در قسمت ولسوالی ها هستن، خصوصا ولسوالی ناور که سرک نیمه تمام ماندن، پختکاری نشده که چندین ولسوالی را با هم وصل میکنه، از جمله ولسوالی اجرستان است، ولسوالی جاغوری، ولسوالی مالستان. و یک موضوع دیگه بخشش باشه در قسمت توجه به اشغال زایی بخش جوانا است که ما از جناب والی صاحب محترم و رؤسای محترم خواهشمند هستیم که در این قسمت اگر بیشتر توجه صورت بگیره. آخر نه څوک پوښتنه لري؟ آخر لازم مهرباني. آخر کاستي د ما پوښتنه په عموم کې له والي صاحب او د روغتیا له رئیس څخه دا ده چې مکور ته په عموم کې کار وکړي. مکور چې دا هغه یوه غټه ولسوالي ده، نفوس یې نسبتا ټولو ولسوالیو ته پراخ نفوس لري او کار نسبتا کم ورته سوی ده. د پوهنې په باره کې پرتې لرې اطراف سیمې لري. ښه، والي صاحب د خلکو پوښتنې به ځواب کو. هوتک صاحب وویلې چې اجرستان ته غځېدلې لاره چې ده وضعیت ډېر زیات خرابه دی او دا خلکو لپاره د تګ راتګ په برخه کې ډېرې ستونزې جوړې کړي دي. څه اقدامات شوي دي دغو لارو د جوړولو لپاره؟ د اجرستان په لاره خو به دومره خبره درته وکړم چې هلته قومي خلق موږ په وروسته کال ورته ورغلي وو، نو په یوه لاره باندې تر ډېره حده پورې چې زموږ د فوایدې عامې انجینران ورغلي وو، نو هغوی ویلې چې په دغه کوتل باندې یا کوتل خون په نام باندې بیا یې نوم بدل شو د کوتل اتفاق په نام باندې. نو دغه کوتل کې حتی که زموږ انجینران ویلې چې په دغه کوتل کې کار کول دا ډېر محاله دي، خو بیا څه انجینران څه دغسې نور خلقو کار ورباندې کړی تر ډېره حده پورې الحمدلله هغه لاره ډېره برابره سوې وه چې اجرستان ته تقریبا 8 ساعته شاوخوا مزل به راته، هغه 5 ساعته به شاوخوا راته. خو زه خپله په هغه کوتل ته زه ورغلی وم چې زه ورباندې راغلم څه ستونزې پکې وي،
نو زموږ بیا اراده او تصمیم وداسې و چې دغه کوتل یو څه کارونه پاتې دي که هغه لاره نوره هم برابره سي نو کیدای شي د خلقو د تګ راتګ دپاره د دوی زیات مشکلات حل سي او په دغه نورو لارو باندې د ناور په لاره باندې یا په دغه نورو لارو باندې موږ هغه هلې ځلې شروع کړي تر ډېره حده پورې الحمدلله ډېر کارونه سوي دي بیا به وروسته موږ تاسو ته که چا پوښتنه کوله موږ به ورته وښیو خو دغه د اجرستان په رابطه باندې زموږ ډېره زیات توجه اجرستان او ناوې ولسوالۍ او ناور ته ده ځکه چې په دې کې په دغه تېره شل کلن دور کې دې ته داسې خدمات نه وو سوي نو دغه اوس الحمدلله تر ډېره حده پورې یو څه نازه کېدی چې د اجرستان خلق به دلته موجود نه او ډېر کار اجرستان ته سوی ده او ډېر کار بیا ناوې ته سوی ده یو پوښتنه دا وه چې فهمي ویلې وکیل د ګذر ده چې په شپږمه ناحیې کې برق نه لري دوی د برق د تامین په برخه کې هم څه اقدام شوی ده که نه دلته خو لله الحمد د اسلامي امارت په راتګ سره تقریبا 4 شاوخوا د ترانسفرمونه هغه لګېدلي او اوس هم د موږ د برق رئیس دغه اوس هم څو ورځې مخکې تللی و هلته کابل ته ورغلی و عمومي د برق د رئیس سره یې کتلي وو نو څه ستونزې مشکلات به وي په هغه کې په مرکزیت کې خو الحمدلله هغه کار ډېر زیات روان ده نو موږ کوشش کوو چې برق تر ولسوالۍ پورې شاوخوا د لنډ نږدې ولسوالۍ د اندړ ولسوالۍ راځي دې خوا د یک ولسوالۍ راځي نو کوشش کوو چې اول قدم کې په مرکز کې کارونه خلاص کړو بیا ولسوالۍ ته هم د برق رسېدنه وشي بله یو اساسي پوښتنه دا وه چې دلته په غزني کې د ځوانانو لپاره د کاري فرصتونو د برابرولو په برخه کې هم څه اقدامات شوي دي دلته خو څه ورځې مخکې په پوهنتون ریاست کې جلسه وه هلته بیا موږ ورغلي وو نو هلته چې څومره ځوانان وو چې هغه تعلیمي سطح هغه الحمدلله تر ډېره حده پورې هغه ښه وه نو چې څومره ځوانان فارغ شوي دي موږ به اعلان ورته کړی د موږ د اعلان پسې متصل بلافصل رئیس د معارف به هلته ملګری رالیږلی تقریبا 400 کسه موږ فارغین درلودل نو رئیس د معارف به ملګری رالیږلی چې 400 بستونه موږ خالي لرو نو چې څومره دلته ځوانان هغه شوي دي د طب پوهنځي نه یا د هر پوهنځي نه چې دوی فارغ شوي نو هغه الحمدلله د ولایت ته یې مراجعه کړې ده نو ډېر داسې بستونه دي چې هغه موږ د آزاد رقابت له لارې نه اعلان کړي دي لکه فلحاله په ښاروالي کې په نورو ادارو ته په خیر او سلامت اوسئ والي صاحب ډېره زیاته مننه عزتمندو لیدونکو ورځو لنډه دمه اخلو له دمې وروسته ولس غږ خپرونه دوام لري ولس غږ خپرونې ته بیا هم ښه راغلاست دا ځل ولس غږ خپرونه غزني ولایت ته ځانګړې شوې ده موږ چارواکي او خلک مخامخ یو بل سره کېنولي دي تر څو خپلې پوښتنې او اندېښنې شریکې کړي زیرک صاحب یو اساسي مسله البته مخکې چې دا شریکه کومه د مقر ولسوالۍ یو کس یاده کړه چې هلته د نورو مسایلو ترڅنګ د صحي مرکزونو د کمښت مسله هم ده هلته مقر کې هم څه اقدامات شوي د خلکو لپاره د روغتیایي مرکزونو د ډېرېدو لپاره بله مننه ورونه ډېره مننه کوم چې په ښه وخت او ښه پوښتنه یې وکړه حقیقت دی چې مقر ولسوالۍ یو د غټ نفوس درلودونکې ولسوالۍ ده او یو غټ کیلومتر پوخ سړک په دې ولسوالۍ کې تیر دی چې اکثره وخت د دې شاهد یو چې اکثره وخت تصادف پیښې هم منځته راځي خو کوم څه چې په دغه 3 کالو کې شوي ورته بیا هم بسنه نه کوي کوشش کوو چې دوی حق حد اقل د نفوس په اندازه موږ ورته مهیا کړو د هغې نه یو څو لنډ یا 4 یا 5 نقطې چې اوس کار ورته شوی دی هغه دا چې موږ پلان لرو چې په لنډو ورځو کې یو تروما سنټر د دوی دپاره ایجاد کړو چون حالت هر وخت تصادف ډېر پیښیږي تروما سنټر ته دوی ضرورت دی دویم د غزني په کچه باندې اولنۍ غټه د ټیپیو تعمیر د سویت غذي ماشومانو د تداوۍ دپاره هغه حالت ته کار لاندې دی چې تقریبا له 90 سلنه نه لوړ کار د تعمیر شوی دی حالت د سویت غذي خدمات شته د تعمیر کمبود وش د تعمیر په جوړښت به ان شاء الله سویت غذي خدمات نور هم سایته ښه شي ډوپلر الټراساوند د نن 2 میاشتې مخکې موږ د وزارت صحت عامه محترم مقام د مرکزی سټور نه راوړو ډوپلر هغه الټراساوند قوي ماشین دی چې د هغې په واسطه باندې قوي پیشرفته مریضۍ تشخیص کولی شو یعنی په ولسوالۍ کې ډوپلر الټراساوند یوه غټه لاسته راوړنه ده چې اوس موږ هلته برحاله لرو ام ډي ډاکټره اوس هلته لرو 2 دانې جراحي ډاکټران اوس لرو په هغه ولسوالۍ کې
دوه امبولانسان هم د اوس مصدر د خدمت په غیږ کې جن اکسپرت ماشین یو له هغو ماشینونه دی چې د دې ماشین په واسطه باندې قوي پیشرفته مریضۍ تشخیص کوی شو لکه تبرکلوز. هغه تبرکلوز چې یعنی په نورو عادي معایناتو باندې تشخیص نشي آخرنۍ نتیجه به جن اکسپرت ماشین روباسي چې د یوه ماشین باید تر $10,000 لوړه ده. د دې ترڅنګ پلان لرو چې په راتلونکې هفته کې د غزني امبولانس په نامه باندې موږ خدمات شروع کړو چې 102 به نمبر وي د لوی لارو دپاره به وي. نو پلان لرو چې یو یا دوه امبولانسونه د سړک په غاړه باندې هلته ودروو تنها د تصادم او د تصادف دپاره. راځه چې لاړ شو په غزني کې د ښځینه متخصص ډاکټرانو وضعیت هم وګورو. آیا په کافي اندازه ښځینه متخصص ډاکټران هم په غزني کې لرو که نه لکه د ځینو نورو ولایتونو په شان په غزني کې هم د ښځینه ډاکټرانو د شتون حضور د ګوتو په شمار دی؟ غزنی یو څه ښېګړتیاوې هم لري. هغه د دولتي سکتور ترڅنګ شخصي صحي سکتور دی په هر حصه کې. خوشبختانه ویلی شم چې د 1995 کال نه تر اوسه پورې موږ 6,000 نه اضافه له انسټیټوټ نه محصل فارغ لرو چې د هغې جملې نه له 2,000 اضافه تنها زنانه پرسونل موږ لرو چې فارغ شوي دي له 2,000 نه اضافه. اوس فعلا په غزني کې له 100 نه اضافه نسایي ولادي متخصصین لرو چې دغې جملې نه ولایت خو پرېږده مرکز خو پرېږده چې موږ د اندړو په ولسوالۍ کې هم یوه نسایي ولادي متخصصه لرو چې د خوشحالۍ ځای دی. همدغه پروسه به موږ غځوو نورو ولسوالیو ته. غټ ولسوالیو ته به موږ نسایي ولادي متخصصین آماده کوو او هلته به امکانات ورته آماده کوو بیدباش ځای وسایل تر څو هلته ښه خدمت وکړی شي. یعنې په لنډه کې په ټوله کې خو کمې دي خو هڅې ورته کېږي چې د دغو ډاکټرانو شمېر زیات شي. متخصص چې کله چیرته ځي مصدر د خدمت جوړېږي هغې ته امکاناتو ته ضرورت دی. نظر نورو کلونو ته اوس متخصص شتون او راتګ غزني ته ښه والی او د غزني ولسوالیو ته تګ امنیت. زه او د ما رهبري په دې باندې کار کوو چې څنګه وکړی شو چې هر متخصص ته او هر نسایي بخش پرسونل ته موږ په ساحه کې هغه امکانات آماده کړو چې څو دا پرې خوشحاله کېږي. ډېره زیاته مننه ځیرک صاحب. بخیر سلامت اوسئ. حسیني صاحب پخوا د جګړو له وجې په ډېرو ولسوالیو کې د ښوونځیو ودانۍ ویجاړې شوي دي. څه اقدامات مو کړي دي چې دغه ودانۍ بیرته ورته جوړې کړي که نه هماغه رقم زده کوونکي مجبور دي چې د خیمو لاندې یا په آزاده فضا کې حتی په بعضې حالاتو کې خو ریپورټونه ورکړل شوي دي چې په ادیرو کې ناستې دوی زده کړې کوي. نیازی صاحب محترم د هغې ورور د پوښتنې یو جز د مقر د ولسوالي د پوهنې په اړه باندې و. نو په مقر کې عملا د موږ 24 مکاتب 44 مدارس او 120 محلي صنفونه دا فعال دي. نو که د مقر ولس وغواړي چې خپل بچیان مدارسو مکاتبو محلي صنفو ته ولیږي نو انشاءالله دا ستونزه حل ده او کوشش کوو که داسې ډېر په یو زاویه کې کله یو مسافه درازه وي د هغې دپاره هم حل لاره پیدا کړو. او د مکاتبو د تعمیر په مورد باندې د تاسو پوښتنه وه. داسې غزني ولایت یو غني هیواد له حیث د مکاتبو یعنې ولایت ته تقریبا څه کم 200 مکاتب لرو. له دې جملې چې 250 مکاتب د موږ په عقید تعمیر دي تعمیر نه لري. د امارت اسلامي په راتګ سره په دغو 250 مکاتبو کې په تیر کال کې تقریبا تر 150 یا تر 150 مکاتب یا ترمیم شوي دي او یا تعمیر شوي. په سږ کال کې تقریبا 25 مکاتب په مختلفو ولسوالیو کې البته ابتدایه تعمیر دا تحت کار ده. 25 پروژې عملا تحت کار دي او د ځینو 80% او 50% کارونه خلاص دي او ورسره په څنګ کې د معارف له هغه ځانګړې بودیجې چې ولایاتو ته تخصیص کوي موږ 14 پروژې لرو. هغه مکاتب چې په جنګونو کې یا خراب شوي یا ګډ شوي یا په ټوله کې ترمیم ته ضرورت لري
نو تیر کال مې 11 پروژې عملي کړې دي، سږ کال 11 پروژې عملا تر کار لاندې. په دغو 11 پروژو کې بیا څومره ښوونځي تر پوښښ لاندې راځي چې بیرته یې تعمیر جوړ سي؟ نو البته هره پروژه په یوه مکتب کې عملا پیل ده، نو 1100 مکاتبو کې. ښه، په 250 ښوونځیو کې چې هغه تعمیر نه لري، 14 مو بیرته ورته جوړ کړي دي، یعنې یو ډېر شمېر بیرته پاتې دی. په دې برخه کې بودیجه نشته، اراده نشته، څه نشته؟ نیازی صاحب محترم، داسې خپل تعمیر په خپل ذات کې یو قوي مالی امکان ته ضرورت لري. کنه په ابتدایه دوره دا اوس موږ تر تعمیر لاندې د تقریبا 11 میلیون افغانۍ مصرف لري. نو داسې یو هیواد چې 45 کاله په هغه کې جنګ سوی، داسې هیواد چې دغه اقتصاد له لحاظه د ده خزانې ټولې ډکې، هغه هم په 2-3 کاله کې دغه موضوع نشي حل کولی. خو لله الحمد د امارت اسلامي رهبري په ټولو عرصو کې کوم خدمات چې اړین دي او ضرور دي هغه ته متوجه دي. نو چې یوازې غزني کې تقریبا تر 14 کال، یعنې د عام ولس په ملاتړ باندې او د همکارو بنسټونو په ملاتړ باندې دا د 14 یا 15 پروژې موږ لرو تحت کار دي. دا بدیله لاره د هغې دپاره چې تر څو تعمیر ورته جوړیږي نو هغه خیمې دي. په دې عرصه کې کوشش موږ کړی ده، بعضې همکارو بنسټونو را سره کومک کړی او د وزارت محترم معارف له طرفه موږ ته بودیجه راکړل سوې ده چې د هغې دپاره خیمې واخلو. تر اخره به خیمو کې پاتې کېږي، که نه یو ورځ به یو پوخ صنف ته هم راځي. په دې امید یو چې انشاءالله په 2-3 کاله کې به انشاءالله موږ دغه ستونزه حل وي او زموږ مکاتب به انشاءالله د تعمیر څښتن شي. ډېره زیاته مننه، په خیر او سلامت اوسئ. سهاک صاحب، یو اساسي موضوع چې کله کله په میدان وردګو ولایت کې پېښ شوې وه او کله کله په غزني کې هم د دې ریپورټونه ورکړل شوي وو. په غزني کې د پښتنو او د هزاره قوم ترمنځ په ځینو سیمو کې د سرځایونو او یا د ځمکو پر سر باندې دعوې او جنګونه او شخړې وي. دغه مسایل پېښ شوي دي د امارات په واکمني کې، کله ناکله په بعضو ځایو کې په چراګاو، په سرځایو، په مالو، په ځمکه باندې. او یو ځای پېښ شوي و چې هغه د محلي خلکو او د کوچیانو ترمنځ و چې هغه جناب والي صاحب هم و، د فرقې خلک هم د تاسیساتو دا خلک ولاړو هغلته روغه وکړه، د هغو خلکو ترمنځ یې دغه مشکل حل کړ. په مځکو باندې بعضې جنجالونه وو، د دې په خپل مرکز او د لنډو سیمو کې فضل خدای هېڅ مشکل په خپل منځ کې نه لرو. د کوچیانو لپاره مشخصا چې یو ځای نه پاتې کېږي او د تګ راتګ په حال کې دي، یو ولسوالۍ نه بل ځای ته ځي، هغه اقلیم او هوا ته ګوري. د دوی لپاره یو څه شرایط برابر شوي دي چې احیانا یوې ولسوالۍ ته که ځي د خلکو په مالو ځمکو باندې ور نه شي، هلته څه جنجال جوړ نه سي، که بل ځای ته ځي او د دوی هغه وضعیت او حالت ته هم پاملرنه وشي. د کوچیانو خو وخت دغسې و، د اول دغه سیمه و، د پسار سیمه و، دلته به دوی راتلو بیرته به تله. نن جایي سوي دي دا خلک، دا اوس له انتقاله پاتې دي، ټول جایي دي، ټول هر ځایونه نیولي دي او خپل ته ځان ته کورونه او خیمې جوړ کړي دي، جایي دي، ذاتي دا له انتقاله وتلي خلک. دلته په غزني کې د قومونو د پیوستون لپاره، د قومونو د یووالي لپاره، د اتحاد لپاره څومره پروګرامونه، برنامې جوړې شوي دي تر څو قومونه راشي په خپلو کې سره کښېني، هغه لوی هویت چې افغانیت ده هغه را ژوندی کړي، هغه قوي کړي، دې پر ځای چې ډېر هغه فرعي قومي مسایلو باندې ورسي. اوس خو تر هغه اوس د امارت اسلامي راغلی د اقوامو قبایل یو وزارت ده او د یو بخش دلته په غزني کې هم لري، په میاس کې یوه جلسه له قومو سره لري، بعضې وخت په ولایت کې ټولي، بعضې وخت د دې په خپله په دفتر کې ټولي خلک. دغه مسایل د قتل مسلې، د مځکو مسلې دي، دا دغلته ټول مشکلونه حل کیږي. فضل د یو قومي مشر په توګه دلته په غزني کې د ولایت په اداره کې، په حکومتي چارو کې، په امتیازاتو کې، په پروژو کې، په هره برخه کې ټول غزني وینئ، ټول اقوام پکې وینئ، که نه مشخصا یو قوم پکې ډېر زیات وینئ، یو قوم پکې هېڅ نه وینئ، هر څوک هر چېرته شته که نه؟ طبعا اوس په حکومت کې هغه سته او هغه مجاهدین یا هغه طالبان، هغه خلک چې سته، هغه سته، دا نور قومونه کم سته پکې، هغه سته، خو دا کوم مشکل، اساسي مشکل نه لري. سلام مشورې، نظر، نظر، سلام مشورې، ټول له ولایته شروع تر ښاروالي، تر اقوامو قبایلو، تر دو ټولو موږ مشوره لرو. او یوه پوښتنه له رئیس د صحت عامې لرم
نن هغه سابقه ډاکټران چې په غزني کې ټولو په شفخانو کې فعالیت کاوه، نن هغو دغو ځان ته شخصي شفخانې جوړې کړي دي او د دو ملت په پیسو هغه دغو ډاکټران سوي دي. نن صحت عامه ولې له هغو دغو څخه کار نه اخلي، یا به دوی مجبوره کوي چې دوی به په شفخانو کې کار کوي. نن رئیس صاحب په شفخانې کې دغه کوزوي ده که مرکزي دغه شفخانه ده، په دوی کې ټول نوي ډاکټران دي. هغه زاړه ډاکټران ټول ځان ته یا کلینیک جوړ کړی ده یا یې شخصي معاینه خانه جوړه کړې ده. په دې کې خو د دو ملت پیسې تللې دي، دوی چې دو سطح ته رسېدلي دي، د دو ملت له پیسو رسېدلي دي. نن به باید دو ملت ته خدمت کوي. دا که په هر سیستم وي، که دا په جبرن وي، که په تنخواه وي، دا باید دا ډاکټران وادار سي. په دور نوي ډاکټرانو خو له دوی سره چې هغه زاړه ډاکټران نه یم، دوی دغه عملي کار خو بې له هغو ډاکټرانو نه سي کوی. د طب دغه خواهش ده له رئیس صحت همیش که حتما زیاک صاحب سره دا ستونزه او دا مشکل هم شریکو. ډېره زیاته مننه. ورځو خلکو ته څو مهمې پوښتنې رااخلو وایي صاحب بیا بېرته به راشو بحث ته. اول بل دغه اخر نه واخلو، مخامخ اخر. بسم الله الرحمن الرحیم. زما یو پوښتنه ده سربیره پر دې چې غزني له داسې ښکاري، البته غزني دوهمه درجه ولایتونو څخه شمیرل کېږي. پوښتنه مې دا ده چې چارواکو څه کړي د دې لپاره چې غزني له لومړۍ درجه ولایتونو څخه وشمېرل سي، او کوم امتیازات، کوم خدمات چې لومړۍ درجه ولایتونو ته کېږي هغه غزني ته هم وشي. او بله پوښتنه مې دا ده چې ځوانان خفه دي. د ستونزه دا ده چې مثلا موږ ته په اماراتي ادارو کې تر ډېره د کار زمینه نه برابرېږي. سربیره په دې کې برابره شوي هم وي، خو دوی بیا هم زړه نه ښه کوي د دې لپاره چې موږ مثلا هلته کار وکړي یا دغه تر څنګ مزد خدمت وګرځي. ډېره زیاته مننه. په خیر او سلامت اوسئ، کور دې آباد. حاجي صاحب مهرباني تاسې هم ووایئ خپلې پوښتنې. بسم الله الرحمن الرحیم. سر کې یوه کوچنۍ پوښتنه له قدرمن والي صاحب څخه زما هغه دا ده چې زموږ په ملک کې په بېلابېلو برخو کې موږ قدري کسان لرو او فارغین لرو، مسلکي کسان لرو، خو متاسفانه چې تر دغه وخته پورې ټول بېکاره ګرځي او هیڅ موقع نه ده ورته مساعده سوې چې په دولتي برخو کې دوی څخه کار واخیستل سي، او که چېرته کار ځینې اخیستل کېږي هم په ډېره ټیټه سطحه باندې. په دوهمه برخه کې راځم د صحت عامې محترم رئیس صاحب ته تر یوې اندازې پورې محترم قومي مشر زما سوال حل کړی ده. تاسو چې پوښتنه کړې خو په دا باندې مې شته کړې ده، مجبور یم چې ویې کوم. هغه دا ده چې زه په خپلو سترګو وینم چې په غزني ولایت کې هغه متخصصین ډاکټران چې موږ یې پېژنو چې هغه د قدر وړ دي، هغه د دې وړ دي چې دا خلک کار ځینې واخلي او خلکو ته کار وکړه. نه پوهېږم چې د صحت عامې د ریاست لخوا چې مایوسه سوي دي او که په خپل طبیعت په شخصي معاینه خانو کې کار کوي. دا خصوصي یا شخصي کومې شفخانې چې دي په دو باندې تاسې نظارت لرئ او که نه لرئ. یوه پوښتنه مې له رئیس صاحب معارف څخه ده. په بخښنه سره رئیس صاحب معارف په تېرو جهاد په دوره کې خو د معارف ریاست نه سوی کولی چې ولسوالیو ته خپل نظارت یا تفتیش ولېږي او له مکاتبو څخه نظارت وکوي. زما پوښتنه دا ده چې په دغه درې کاله کې تاسو څومره توانېدلي یاست، په کومه اندازه توانېدلي یاست تاسو د ولسوالیو له مکاتبو څخه نظارت کړی ده او مثبت یا منفي نتیجه هم لاسته راوړې ده. ډېره زیاته مننه. په خیر و سلامت اوسئ. دا اړخ نه یوه پوښتنه اخلو، مهرباني. سوال ما راجع به رئیس معارف ولایت غزنی است که یک قریه ما به نام اربابا صاحب است. ما مکتب متوسطه فعلا داریم، در حدود 3,400 نفوذ در مناطق وجود داره. مکتب ما با کمبود معلمین رسمی مواجه است، گرچه معلمین خدمتی شما استخدام کرده بودن ولی مکتب ما با معلمین رسمی ضرورت دارد، مکاتب ما با احاطه دیوار ضرورت دارد. و دیگه سوال ما از والی صاحب محترم است که در حصه زمینه کارایی برای جوانان هستیم که جوانان را برای تشویق کار برای مردم و منطقه خواهان می باشیم. تشکر بسیار زیات. ورزو د پوښتنو ځوابونو ته والي صاحب ډېرې پوښتنې وې چې تاسو ته هم راجع شوې وې. اول به لاړ شو د ځوانانو ته د کار زمینې د برابرولو په برخه کې خلکو ویلي چې قدري کسان لرو، مسلکي ځوانان لرو، د کار هوډ او انګیزه هم لري، خو په اماراتي ادارو کې ورته په کافي اندازه د کار زمینه نه ده برابره شوې. څه شوي دي، کومې پروژې لرو، څه کاري فرصتونه لرو په غزني کې؟ موږ خو د دې په رابطه باندې اطلاعات او کلتور ریاست کې د نوجوانانو یو امریت هم لرو. د نوجوانانو
پاتې اوس هغه کسان چې هغه قدري کسان دي، هغه کسان چې هغه د لیسانس په سطحه باندې فارغ کسان دي. دا غزني ولایت خو څه کوي، موږ تر وزارته پورې تللي، په وزارتو کې موږ رئیس الوزرا صاحب ته دغه نور وزیرانو ته خبره کړې، هغه خلق چې دلته په غزني ولایت کې پوهنتونو کې په مختلفو هغه باندې طب پوهنځیو نه فارغ شوي دي، نو هغه غواړي چې دلته نو دغو خلقو موږ ته داسې مراجعه نه ده کړې. د ځوانانو دپاره الحمدلله ښه زمینه برابره ده، ښه موقع برابره ده. تاسو به چېرته داسې نه لیدلی چې موږ د یو داسې بس وي چې هغه مسلکي بس وي، موږ داسې عادي کس ورباندې راوستلی. ډېر کوشش هغه اوس هم د موږ هرې ځلې روان دي، موږ پسې ګرځو داسې کسان چې هغه د ولس ته او اسلامي امارت ته ژمن خلق وي، وفادار خلق وي او په شریعت باندې برابر خلق وي. هغه موږ کوششونه کړي دي چې موږ په ریاستو کې ځای په ځای باندې په ولایت مقام کې، په ریاستو کې، په مختلفو اداراتو کې، په مؤسساتو سره زیات ځایونه. دا خو به یوازې معیار نه وي چې باید د امارات غړی واوسي، جهادي مخینه ولري که نه. ځوان ده، د غزني ده، کدري ده، مسلکي ده، اجازه ورکړي چې کار وکړي. نه دا شیان قطعا نشته. دا اوس ما مخکې درته وویلې چې ځینې دغه بسونه هغه موږ د آزاد رقابت د لارې نه اعلان کړي. او یو بله پوښتنه دا وه والي صاحب چې آیا اقدامات شوي دي چې غزني لاړ شي اول درجه ولایت ته امتیازات زیات سي، د ولایت ته پاملرنه زیاته سي؟ ورور خبره وکړله، غزني اوس اوله درجه ولایت، یو زونونه دي لکه پکتیا زون سو، جلال آباد زون سو، قندهار زون سو، دا 6 زونونه موږ لرو. یو اوله درجه ولایتونه دي. مخکې غزني دویمه درجه ولایت، اوس اوله درجه ولایت شوی ده. په دې اسلامي امارت کې موږ تللي د مشرتابه د مقام سره د ریاست الوزرا سره مو خبره کړې ده، نو غزني اوله درجه ولایت شوی. والي صاحب دلته په غزني کې د اوس کومې پروژې لرو، څومره کاري پروژې لرو چې د خلک هم پې پوه شي چې دغومره پروژې شته، د کار لاندې دي، په کار اچول سوي دي، څومره خلکو ته د کار زمینه برابره سوې ده په ټوله کې غزني کې په عمومي سطحه باندې بله چې هغه تطبیق شوي دي او روانې دي. تقریبا موږ په ټول غزني ولایت کې 456 شاوخوا پروژې لرو چې هغه په مختلفو ولسوالیو کې اوس هم روانې دي، د ځینو کارونه تکمیل شوي دي. مخکې تاسو یو خبره وکړله چې دلته په غزني ولایت کې مختلف قومونه اوسېږي، هزاره او تاجک او پښتون. 350 غالبا 320 یوازې پروژې په ناور کې اوس تطبیق شوي دي د انکشاف و دهات له لارې نه. ناور یوه هغه ولسوالي ده چې په هغه کې ټول هزاره میشته خلق اوسېږي. 15 ولسوالۍ موږ داسې لرو چې په هغه کې ټول اهل تشیع دي. او بله ولسوالۍ هغه جاغوري ولسوالۍ ده. په جاغوري ولسوالۍ کې چې څومره هلته پروژې روانې دي، څومره کارونه روان دي، په 4 یا 5 ولسوالۍ سره یو ځای کې د جاغوري ولسوالۍ ته نه رسېږي. هلته الحمدلله دغه فرق په موږ کې هغه کې نشته چې دا یا پلانکي ولسوالي ده یا په دې کې جهاد زیات شوی ده، په دې کې د مجاهدین نه درلودل یا هڅې وي. دا الحمدلله په غزني ولایت کې دغه مشکل موږ نه لرو چې چېرته پروژې روانې هغه الحمدلله تطبیق یې په ښه طریقه باندې سرته رسېدلی او مشکل موږ دا نه لرو. دلته د ښاري پرمختګ په برخه کې ښار کې د خلکو ته د اسانتیاو د رامنځته کولو په برخه کې، سړک جوړونې په برخه کې کومې پروژې لرو، کومې تکمیل شوي دي، کومې د کار لاندې دي؟ دا اوس دلته ښاروالۍ زیاتې پروژې لري په غزني ښار کې. د سړکو په رابطه باندې مکمل کارونه شروع دي، خلق یې ویني، ټولو خلقو ته معلومې دي. د صحت د ریاست په رابطه باندې به رئیس صاحب خپل جواب درکړي. دلته لله الحمد هغه د صحت په بخش کې، د معارف بخش کې او د ښاروالي په بخش کې زیاتې پروژې له کار لاندې دي. هغه الحمدلله کارونه یې تر ډېره حده پورې ښه دي او زموږ کارونه هم تقریبا یوه میاشت یا 50 سره د شاوخوا نور پاتې لکه نور د ځینو پرایسو سره دغه پروژې هم تکمیلېږي. والي صاحب وروستۍ پوښتنه کومه، بیا به نورو پوښتنو ته لاړ شو، دا چې څومره غزني ته د نړیوالو بنسټونو د همکارو مؤسسو همکاري او توجه یې زیاته ده غزني ته چې راشي دلته ځینې پروژې ولري، همکاري وکړي یا مرستندویه مؤسسات واوسي، یو څه پاملرنه شته غزني ته؟ الحمدلله په غزني ولایت کې د مؤسساتو زیاته توجه شته، خو بیا هم لکه څنګه چې موږ غواړو په هغه سطحه باندې کار نه ده شوی. ځکه الحمدلله په ټول غزني ولایت کې، په ټولو ولسوالیو کې، په ټولو دیهاتو قریو کې هغه الحمدلله امن برقرار ده، هیڅ مشکل موږ نه لرو. هر چېرته یو انجینر، یو د مؤسسې نماینده، یو رئیس صاحب، والي صاحب، ولسوال، هر څوک هغه یو وزیر صاحب
هغه حتی کې په یو عادي موټر کې هم سفر کولی شي، هلته رسیدګي هم کولی شي، امن زیات موجود ده. خو بیا هم لکه څنګه چې زموږ د هغه نه د مؤسساتو نه او تقاضا ده په هغه شکل باندې بیا هم کار نه ده سوی. خو بیا هم الحمدلله د مؤسساتو زیات توجه شته او کارونه الحمدلله ډېر ښه روان دي. ډېره زیاته مننه والي صاحب، په خیر او سلامت اوسئ. ځیرک صاحب روغتیا برخې ته ډېرې پوښتنې راجع وي. یو دا چې ولې ځینې ډاکټران همالته په خپلو معاینهخانو کې ناست دي، بس هر څومره فیس په خلکو باندې وضع کوي، او بیا ځینې ډاکټران چې متخصص دي وایي کدري دي په عامې روغتیا وزارت کې دوی ته البته ریاست کې څه فرصتونه نه برابرېږي. اندېښنې دغه دي چې خلکو شریکې کړي. مهرباني. مننه کوو له حاجي صاحبانو نه ښه ټکي ته اشاره وکړه. دومره ویلی شو چې هر اداره، هر ریاست، هر وزارت یوه لایحه لري. موږ رهبري هم یوه لایحه لري د خلکو دپاره. هر څوک د مغه لایحې مطابق باید د خلکو مستر د خدمت جوړ شي. خوشبختانه دومره دلته یو زیری ورکوم د غزني متحدین ولس ته د قدرمان والي صاحب په واسطه او همکارۍ باندې په دې وتوانېدو چې موږ حوزوي روغتون تخصصي خدمات پکې شروع شي. نو 100 بسته موږ ته منظور شوي دي چې په لنډو ورځو کې به یې د آزاد رقابت له مخې مخ ته وړو. نو هغه متخصصین چې څه موده مخکې د شخصي غوښتنو په اساس یا هم لایحې وظایفو ته د نه غاړه ایښودو له امله ترک د وظیفې کړی و، راتلونکي کې به بیرته زموږ سره په حوزوي روغتون کې د ټرینر متخصص په صفت مستر د خدمت جوړي. موږ په حوزوي روغتون کې اوس تقریبا تر 10 پورې ټرینر متخصص اوس فعلا په تشکیل کې منظور لرو. فقط خبره اعلان او آزاد رقابت ته پاتې ده. نو په آزاد رقابت کې په غزني کې به همدغه ټرینر متخصصین د بیرته به ځي په حالت موږ سره به ټرینر متخصص جوړي په حوزوي روغتون کې. د خوشحالۍ ځای دی. البته د دې متخصصینو په تک خدمات نه دي ټاکنې شوي. خدمات له پخوا نه مخ په لوړه روان دي. په ارقامو په ثبوت د وزارت ستامې د اصولو مطابق خدمات مخ په لوړه روان دي. نو خو بیا هم زه او د ما رهبري په دې کار کوي تر څو قدرونو ته لاره هواره کړو او بیا مصدر د خدمات جوړ شي خلکو ته. د حاجي صاحب پوښتنه وکړه د شخصي شفاخانو نه د جمعې په ورځ لیدنه د نظارت په برخه کې موږ 3 میاشتې شاوخوا کې د ولایت راغلي یو. 200 ځله له مختلفو کلینیکونو ما خپله لیدنه کړې. یعنې یوه کلینیک ته کله 2 ځله هم ورغلي یو، 3 ځله هم ورغلي یو. اصول دا ایجابوي چې په روبه کې یو ځل یوه کلینیک ته ورشو، یو چکلیست د نیمسي په نامه هغه ترېنه ډک خو د ښه خدماتو د خدماتو د لوړوالي په خاطر باندې موږ په میاشت کې 3 ځله ورته ورغلي یو. څه مو ترلاسه کړي دي په دې تګ ورتګ موږ خپل اصول، لایحه، لاسته راوړنې، پیشنهادونه، انتقادونه، نظریاتو تبادله او ارتقا د صحت منځته کې راغلی ده. په دې نظارت کې چیرته چې یو څوک نظارتي ټیم ځي حتما به لاسته راوړنې هم لري، انتقادونه پیشنهادونه به ټول اخلي، خنډونه به له منځ نه وړي، فرصتونه به آماده کوي. نو په هماغه اساس باندې دا دی چې صحت انشاءالله بهبودۍ ته روان دی، مخ په لوړه روان دی. نو له شخصي سکتور نه موږ هر شپه 3 کسیز ټیم نوکریوال لرو. بدون د ناغې نه، بدون د قید و جام نه به دغه ټیم هر شپه نوکري ورکوي. مربوطه د لیست مطابق به یوه ناحیه له مرکز نه لیدنه کوي. دا یو سوال. جوابونه راځو دې ته. هغه ورور پوښتنه وکړه چې ولایت ولې اوله درجه ته تللی یا نه تللی. زه له همدې ځای نه بیا زیری ورکوم چې د صحت په بخش کې اول خو ټول ولایت د اولې درجې ته روان دی، څنګه چې قدرمن والي صاحب خبره وکړه. خو د صحت په بخش کې مخکې له دې خبرې نه د اولیت ته تللی دی. اولیت څه مانا؟ حوزوي شفاخانه لرو 300 بستره. د تعمیر چارې ډېرې ګړندۍ روانې دي چې قدرمن والي صاحب زما سره خپله لاړه وزارت ته او انکشاف ملي ته څو د تعمیراتو څانګې لږ بخش لږ نور هم قوي او ټکنه عاجله سي. حوزوي روغتون لرو 300 بستر همدغه دی. په دې کې به 300 بستر مریضانو دپاره خدمت کیي چې د دې ولایت تر څنګ به نږدې ګاونډي ولایتونه هم دلته مستر د تداوي به دلته کیږي او خدمت به ورته کیږي. موږ اوس لپروسکوپي ماشین لرو په حوزوي روغتون کې. د خپله د اوله درجې یوه ځانګړنه ده. یوه پوښتنه دا وه چې بعضې کسان چې نرسانې دي هغوی فارغېږي ځي ولسوالیو ته هلته معاینهخانې ځان ته جوړوي، بس همالته کاروبار تجارت روان ده. هغې سوال ته راځم. دغه ورور ته اندوسکوپي، سیټي سکن، ډیجیټل اکسرېګانې دا د اوله درجه د ولایتونو یو شاخص دی چې هغه موږ ورته په لار اچولی. پی سي آر اوس موږ لرو د ژیړي د معایناتو دپاره چې د اوله درجه ولایتونو یوه ځانګړنه ده چې موږ عملا تېره هفته کې افتتاح کړو، 10 ورځې مخکې یا 15 ورځې مخکې. هیمودیالیز او امبولانس دا بله د اولې درجې هغه ځانګړنې دي چې هغه به په راتلونکې هفته کې افتتاح کوو. او راځو دې ته چې ورور ووایي چې نرس لایحه لري.
د لایحې مطابق نرس یعنې د ډاکټر معاون په یوه لرې پرتې ساحه کې چې هلته ام ډي ډاکټر نه وي صحي خدمات نه وي آیا د ده شتون ښه نه دی هلته خو په کومو اصولو کې د لایحې مطابق زموږ ټیمونه به وخت په وخت ورځي د هغې نه به لیدنه کوي تر څو د لایحې مطابق هلته استحصال د وظیفې څه شخصي څه دولتي او ورور بله پوښتنه دا وه چې مهرباني متخصص زنانه متخصص یو 3 کلن حاصل نه دی چې په لاس یې راوړو زنانه متخصص یو 20 کلن حاصل دی یو څوک به 12 کاله درس وایي بیا به 7 کاله طب وي بیا به 15 کاله تخصص کوي چې ځي 23 کاله ته موضوع نو دغه پړه د لږ په وړاندې خلکو باندې مننه ژوندي خیر عزتمندو لیدونکو موږ لاندې دمې ته له دمې وروسته ولس غږ خپرونه له غزني ولایت څخه دوام لري. ولس غږ خپرونې ته یو ځل بیا ښه راغلاست. طلوع نیوز د یو ارتباطي پل په توګه ولس او چارواکي یو بل سره مخامخ او نږدې کوي تر څو خپلې پوښتنې یو بل سره شریکې کړي. حسیني صاحب یوه اساسي پوښتنه د خلکو دا وه چې نظارت له ښوونځیو څخه له مکاتبو څخه په څه ډول دی آیا تاسو هیاتان ورځي ښوونځیو ته لرې پرتو ولسوالیو ته چې د ښوونځیو حالات او وضعیت وګوري چې څه روان دي هلته؟ نیازی صاحب د مکاتبو نظارت یا هلته د شاګردانو لیدنه او یا د استادانو ارزیابي دا ما مخکې خبرو کې اشاره ورته وکړه چې د افغانستان په سطحه باندې انشاءالله د دې لپاره د وزارت معارف رهبري تصمیم نیولی او عملا په کار لګیا دي. د غزني ولایت رښتیا مکاتب خو په لرو ساحو کې قرار لري نو هلته امکانات دومره نه وي چې په ډېر نږدې وخت کې هغه ټیم ورشي او د هغې حالت وګوري او ارزیابي یې کړي. په دغه تصمیم کې په هره ولسوالي کې 8 کدري استادان انکشاف معلمین بستونه یې رالل منظور سو او عملا هلته اوس په ساحه کې په کار لګیا دي. نو په سخت کال کې موږ داسې مکتب نه لرو چې د موږ ټیم هلته نه ده تللی او په هره ربع کې 2 وارې یا 3 وارې نه ده نظارت کړی. د دغه نظارت په نتیجه کې موږ تقریبا په دغه اول قدم کې 800 استادان البته هغه استادان چې د هغه د اصول صنفي استادان دي د دوی د ارتقا دپاره په دا نږدې وخت کې انشاءالله یو سمینار د ارتقا د ظرفیت دپاره برابر کړی ده چې عملا به دوی ته انشاءالله په دغه کې ورکشاپ ورکړل شي او دوم چانس هم ورکړي یو دریم هم وروسته له هغه ممکن دا بستونه اعلان ته ولاړ شي که یو استاز له 3 وارې ترنینګ وروسته بیا هم په ده کې هغه د میتود په لحاظ د تدریس په لحاظ د وړتیا په لحاظ مثبت تغیر رانه شي نو بیا د هغه طرز العمل د اصولو په بنا باندې دا بس باید اعلان ته ولاړ شي او داسې څوک چې هغه لیسانس وي او کدري وي هغه دا بس ته راشي. یو بله پوښتنه دا وه چې یوه سیمه چې د اربابا صاحب په نامه یې یاده کړه زموږ یو وطنوال چې هلته 3 تر 4 زره کسان په هغه سیمه کې اوسېږي معلمین رسمي نه دي. په دې برخه کې څه اقدامات شوي دي چې بعضې رسمي معلمین چې دلته د معارف له فلټر څخه هم تیر شي کدري او مسلکي بیا دغسې سیمو ته لاړ شي؟ نیازی صاحب محترم یوه ستونزه البته په تعلیمات عمومي وکړي چې هغه دا ده په تیر وخت کې چې مکاتب جوړ شوي دي د هغه معارف د هغه اصولو مطابق نه دی ایجاد شوي. ځینې مکاتب که هغه لیسې دي که هغه متوسطي دي او که ابتدایي ورته وایو په ځینې ساحو کې د هغه معیارونو په لحاظ معارف یې لري نه دی جوړ شوي بلکې د زور او د شناخت او د واسطې په بنا باندې مکاتب ایجاد شوي چې البته د هغې تعدیل او یا هغه طرحه د تشکیل چې تطبیقیږي په مکاتبو کې هغه څه وخت ته ضرورت لري څه امکاناتو ته ضرورت لري چې موږ ټول خپل مکاتب هغه معیاري کړو. مثلا په یوه ساحه کې یا په یوه ولسوالي کې موږ داسې وینو چې هلته تقریبا زیات تعداد لیسې وجود لري او معیار دا تقاضا کوي چې باید متوسطه تر لیسه ډېره وي ابتدایه تر متوسطه ډېره وي ځکه دا ابتدایي مکاتب دغه په هغه لرې ساحو کې زر ایجادېږي تشکیل یې نسبت کم وي و چاته و لیسې ته یا متوسطې ته نو موږ چې یعنې دا معیاري نه دي اگر چې غزني کافي تشکیل لري په تعلیمات عمومي کې 2.5 تشکیل پرسونل لري استادان او خدماتي کارکوونکي د تعلیمات اسلامي په اړخ کې ولو که مدارس له حیث د تعداد زیات دي چونکې دا خلکو په شخصي مصارفو جوړ کړي
تر اوسه امارت اسلامي په تعلیمات اسلامي کې د یوې مدرسې دپاره په یو صورت هم کومک نه ده کړی. څه بودیجه چې معارف ته راځي هغه یوازې او یوازې په تعلیمات عمومي او په اړخ باندې په مکاتبو باندې د استادانو دپاره او قرطاسیه او کتاب دا په هغه اړخ باندې مصرفېږي. که لاړ شو کیفیت ته یوه پوښتنه اساسي د کیفیت په برخه کې وایي صاحب وویلې چې داسې ښوونځي هم لرو موږ په غزني کې چې کسان ترې فارغېږي هغه د سواد او د تعلیم کچې ډېره زیاته ټیټه پاتې ده. څه توجه دې ته هم شوې ده چې یو کس که فارغېږي له مکتب نه راوځي راخلاصېږي حداقل دومره وکړی شي چې آماده اوسي چې پوهنتون ته ولیکو؟ نیازی صاحب محترم داسې د پوهنې په عرصه کې یوازې مسؤلین هغې چې خو پوښتنه کېږي هر څوک حق لري ولس حق لري چې پوښتنه وکړي خو د پوهنې په ډګر کې د عام ولس رول ډېر مهم ده. د ماشومانو د ښه کیفیت په روزنه کې معارف په خو درسګاه به ورته برابره کړي استاد به ورته یا خدمتي کړي یا به ورته مقرر کړي اما هغه د ماشوم کنټرول یا هغه ماشوم په خپل وخت سره درس یا مدرسې یا مکتب ته د لیږلو په لحاظ د هغه خپل اقربا خپل والد او خپل قریبان دا مسؤل دي. په مجموع کې انګازه دا ده یو شاګرد ځي دی کوشش کوي چې زر زر ارتقا وکړي په صنفونو کې نهم صنف ته ولاړ شي لسم ته ولاړ شي هغه د کورنۍ هم په همدې نظر وي. موږ دا وایو چې که چېرته دا وجد کنټرول شي یو څوک ښه درسونه ووایي هغه د حاضري ښه پابندي وکړي او هغه کوم کوشش چې په درس کې ضرور ده دا خپل هغه کورنۍ او هغه شاګرد دې ته متوجه شي نو موږ د پوهنې شاګردان دا با کیفیت هم کېږي او ښه کېږي او مسلکي هم جوړېږي. دا که زر زر ارتقا وکړو او صنفونو ته ولاړ شو یوه خبره کوم چې ډېره مهمه ده ټول ولس ته دا وایم یو پلار خپل ماشوم له مکتب چې نه څاري چې دی څونه وخت مکتب ته ځي خو کله چې د امتحان وخت راځي دا ماشوم شپږ څلوېښت ورځې محروم وي پنځه څلوېښت ورځې محروم وي نو بیا یې پلار هم په واسطه پسې ګرځي قریب یې هم په واسطه پسې ګرځي ما له دې محرومیته چې وباسه چې زه په دغه صنف کې محروم نه شم. موږ دا کوشش کوو چې د محرومو شاګردانو سره دغه کوشش ته چې په هغه سیم کې پاتې شي تکراري ووایي کال ته به انشاءالله د ده کیفیت باندې ښه والی راغلی. ډېره زیاته مننه، بخیر سلامت اوسید. ساواک صاحب، چالش‌های اساسی و مشکلات اساسی در برابر اقوام در غزنی چی است؟ با چه مشکلات روبرو هستند اقوام در اینجا؟ اقوامی که به میزان کم هستند در این ولایت و اونایی که در سطح متوسط هستند، این چالش‌ها چقدر جدی است و چقدر بهش رسیدگی شده؟ الحمدلله اقوام در غزنی اگر اقوام خرد است یا کلان است اگر مشکل داره مشکل عمومی از هر قوم ها خوب یک قوم هیچ مشکل نداره فضل خدا در مرکزیت خوب بخیر مشکل نداره در ساهای دور افتاده دیگه هر قومی که باشه چه اهل تشیع باشه چه پشتون باشه چه تاجک باشه یا کلش مشکلات خود داره خود زمانگیر است زمانگیر است. مشکلات چی است؟ مشکلات برق است آب آمدنی است در بخش زراعت مشکلات خاص خود داره. امروز مردم امی خصوصا مردم غزنی امی سیب داره و انگور داره و کشمش داره یا وقت از طریق پاکستان مرفت دیگه خارج هر ملک که مرفت اگر در قد دهقان همکاری دولت نباشه دهقان سقوط کنه دهقان دیگه خلاص میشه. بسیار تشکر سلامت اوسئ. والي صاحب ډېرې پوښتنې دي چې هغه راجع سوي دي. زه غواړم چې د قومونو مسلې ته یو ځل ور شو چې په ځانګړې توګه د کوچیانو او د هزارګانو مسئله ده چې بعضې ولایتو کې هم د ترمنځ ځینې نښتې او ځینې شخړې رامنځته شوي په میدان وردګو کې په غزني کې دغه وضعیت اوس دلته کابو شوی دی یو توافق مو رامنځته کړی ده چې د دواړو لوریونو په سرځایونو باندې جنجال ونه کړي که هره مسله حکومت یې راجع کړي بیا حکومت یې خپله حل کړي. دا مشکلات او ستونزې له تېرې ادارې نه مختلفات دي. په دې شل کلن دور کې د قومو تر مابین تاجک ده پښتون ده هزاره ده او بیا په پښتنو کې دننه مختلف په قومو کې دغه ستونزې مشکلات ډېر زیات وو حتی کې څه داسې شوي دي چې د دوه قومو تر مابین 200-300 کسه هغه قتل رسېدلي دي. دا اول چې موږ په میدان وردګو کې تقریبا 18 میاشتې مخکې زه هلته په میدان وردګو ولایت کې وم. هلته په میدان وردګو ولایت کې په بېسود علاقه کې د هزاره وو او د کوچیانو تر مابین تقریبا تر 90 پورې شاوخوا مړي سوي وو د دواړو طرفو. هغلته الحمدلله همغه د منطقې خلق او قومي خلق او د اهل تشیع او د ولایت همکاري پروردګار عالم هغه ټوله مسله ختمه کړله. اوس هلته
او کوچیان مغې علاقې ته ورځي، هزارګان د دوی کورو ته راځي، دوی د هزارګانو کورو ته ورځي. هغلته بیا د مشرتابه د ریاست الوزرا له طرف نه یو کمیسیون ورته جوړ شو د 5 هغه نه وزارتونه چې مشري سرحداتو وزارت کوي. نو د 3 ولایتو دپاره یو غزني ولایت، بامیان ولایت، میدان وردګ ولایت، دوی په هر ولایت کې حل منازعات په نام باندې یو کمیسیون لري. نو هغه کې چې پښتانه او کوچیان او هزارګان تقریبا 20 کسه شاوخوا تعداد به وي په هر یو کمیسیون. نو دلته زموږ زیاتې ستونزې چې هغه په ناور ولسوالۍ کې په ناور ولسوالۍ کې زموږ زیاتې ستونزې تر ډېره حده پورې الحمدلله سکر یې دغه د حل منازعات کمیسیون د سرحداتو ریاست رئیس صاحب بار هلته ورغلی. نو تقریبا د زه چې راغلی یم 102 داسې غټې موضوعات هغه الحمدلله حل شوي دي. په دې کې اکثره د قتلو موضوعاتو دغسې نور موضوعاتو دا ټول موضوعات لله الحمد هغه حل شوي دي. اوس د هزاره تر مابین او د کوچي تر مابین دغه مشکلات ستونزې لکه د پخوا تیر وخت کې چې وي دا الحمدلله اوس نشته. شته کمې ځي دا خلق په دغه قندهار نه روان شي، ناور ته راځي، ناور نه بیرته روان شي، بیا قندهار ته رسېږي. طبعا خامخا پسونه هم ګډېږي، مالونه هم ګډېږي او په دا لارو باندې خو اوس زموږ ټولو ولسوالانو باندې غږ کړی ده. په ټولو قومي خلقو د کوچیان چې څومره مشران یې څومره چې هغه سرخیلان دي هغه مو ټول راغوښتي دي. موږ ورته ویلي چې تاسو کومه لارې هغه خپل لاره به تګ راتګ کوئ، د چا پسلو ته به تاوان نه رسوئ. والي صاحب څه ډاډګرنه ورکوئ د غزني ولس ته چې ټول دلته حضور هم لري یو اندازه دا د غزني اوسېدونکي چې آیا د رهبري پاملرنه زیاته ده غزني ته؟ څه پلانونه تاسو لرئ د دوی د ژوند د ښه والي لپاره په غزني کې د اسانتیا لپاره د کار او اقتصاد او پروژو هرو برخو کې؟ د غزني ولایت چې اوس دغه تقریبا تر ډېره حده پورې الحمدلله قومي خلق د لنډ بیا بالخصوص د ولسوالۍ هم راغلي دي هغه ټول شتون لري. ټول قومي ولس ته د غزني ولس ته او څومره څه قومونه پکې اوسېږي انشاءالله العزیز دغه اطمینان ورته ورکوو چې د دوی څومره ستونزې مشکلات دي هغه الحمدلله تر ډېره حده پورې حل شوي هم دي. او هغه ستونزې مشکلات لکه دوی د زراعت په رابطه باندې لري، د انکشافي پروژو په رابطه باندې لري، داسې نور قسم مختلف دغه د چیک ډیمونه الحمدلله په غزني کې زیات چیک ډیمونه تړل شوي هم دي. اوس هم دا کارونه جریان لري. د دوی دغه ستونزې اکثرو ملګرو ته معلومات وي، رئیسانو ته معلومات شته، ځینې خلقو قومي خلقو ته معلومات شته. موږ په ولسوالۍ باندې ګرځېدلي د ټولو ولسوالیو حالات مو کتلي دي. ما مخکې هم درته ویلي چې کومې دلته حل شوي هغه حل شوي دي. که نه موږ هر وزارت ته مستقل زه په هر کال کې 2 او 3 ځله خامخا ورځم. وزیر د ابوبرق ته موږ ورغلي 2 او 3 ځله موږ ملاقات ورسره شوی ده د چیک ډیمو د بندو په رابطه باندې. وزیر د انکشاف دیهات ته موږ ورغلي بار موږ ستونزې د ټول قوم سره شریک کړي دي، د ټول غزني د ولس ستونزې موږ سره شریک کړي دي. او د خو هغه مختلف ادارات څومره ادارات دي وزیر د مخابرات ته موږ ورغلي دغه د مخابرات په رابطه باندې تر ډېره حده پورې الحمدلله په غزني ولایت کې بیخي چې موږ راغلي زیات کار شوی ده. نو انشاءالله العزیز ټول قوم ته موږ ډاډ ورکوو چې دوی څومره ستونزې هغه به انشاءالله العزیز موږ اورېدلې هم دي اورې هم. دا مخامخ قوم ده، دا خلق دي، د غزني ولس ده، د موږ د ولایت دروازه ورته خلاصه ده، بیا هم راتګ کولی شي چې هلته له موږ سره مخامخ ځوانانو په رابطه باندې دوی کوم مشکلات لري یا د هغه خلق چې لیسانس دي هغه دوی مشکلات لري ولایت ته د راسي ولایت ته د مراجعه وکړي. اول قدم کې دلته چې په غزني کې دوی ستونزې حل کېدله که نه په وزارتو کې موږ ورته کوشش ډېره زیاته مننه والي صاحب. په خیر او سلامت اوسئ. ډاکټر صاحب څه اقدامات کېږي په راتلونکي کې په منځمهالو اوږدمهالو پلانونو کې دې لپاره چې په غزني کې روغتیایي مرکزونه نور هم زیات شي، غزني ډاکټران متخصص هم زیات شي، دوا ته لاسرسي زیاته شي، ډېر موسسات دې خواته جذب شي تر څو د خلکو ستونزې چې دلته هم دي دا د صحت په برخه کې حل شي؟ مننه. پلانونه خو څنګه چې د وخت ما اشاره وکړه انشاءالله الرحمن ولایت په اوله د صحت په بخش به اوله درجه وي او دی راتلونکي ته به هم کوشش وکړو چې هر څه معیارات برابر او په اوله درجه باندې عملي بڼه ورته ورکړو. هغه دا چې حوزوي شفاخانه یو د موږ د مهمو پلانونو نه ده چې باید د نږدې په کاچه باندې خدمت وکړي او نږدې ولایتونو په کاچه مریضان موږ دلته تداوي کړو. دا چې ما رهبري کار کوي چې هرې ولسوالۍ ته د دې د نفوس په اندازه شفاخانه ورکړي هغه هم عملي جمع وغواندي او ولسوالیو ته هغه وسایل ورکړو، هغه پیشرفته وسایل ورکړو چون چې د نن ورځ د نن عصره سر خوري چې اوس هم لنډه شروع پرې کړې ده. د خلکو هم همدا نیوکه ده چې داسې نه وي چې ولسوالۍ کې یوازې دومره روغتیایي مرکز چې لاړ شي فقط یو
یو پاراسټامول درکړي او یو انجکشن دغه خدمات به لږ زره پراخ هم شي. بله دغه 3 کلن دور کې د صحت لپاره چې کوم کار شوی نظر نه کوم چې په 20 کلن دور کې شوي. یو وړکی مثال درکوم. پخوا به چې یوه ولادي مریض یوه مور چې ولادي تکلیف یې درلود یوه صحي مرکز ته بتلو حتما به یا د مځکې او د هوا د خوا د مین ښکار کې ده. که چیرې به د شپې په 1 بجه باندې یوه صحي مرکز ته نه تله حتما به په خپل کور کې د ولادت په پروسه باندې په حق رسېده شهیدېدله به. اوس خوشبختانه از ما د امبولانس په واسطه باندې چې 4 صحي امبولانسونه لرم د امبولانس په واسطه باندې یوه صحي مرکز ته انتقالیږي هلته تداوي کیږي. د مور او د ماشوم په مرګ مړینه کې ډېره کچه ښکته راغلی د خوشحالۍ ځای دی. دویم د موږ امبولانس خدمات وختي مې یاده کې 102 د 102 امبولانس په واسطه باندې به یوه لرې پرتې کلي نه به 102 ته زنګ کړي. همدا امبولانس په ورځي هغه کلي ته د کلي نه به یو ولادي مریض تصادف مین چاودنه مریض راغلی صحي مرکز ته هلته به یې تداوي کوي حتی بیرته به یې هم وړي لاسته راوړي. ژوندي اوسئ. ورځو خلکو ته څو لنډې پوښتنې راخلو بېرته بیا میلمانو ته راشو. مهرباني صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله. معززین تشریف داره و مردم غزنی هم تشریف داره. ما خیلی مشکل داریم. مشکل ما هم توسط مسئولین ما قابل حل نیست. مثلا راه خرابی تو نیست که اینا یک بودجه داشته باشه ولی مصرف نکنه. اینا زحمت خود زیاد میکشه. این غزنی تنها همی مردم نیست. 18 ولسوالیه که هر ولسوالیش مثلا اندر و جاغوری هر کدام از اینا مقدار یک ولایته. امی آجی نظم آمد که در قسمت جاغوری فرمودن رایش خوبه خود از مردم همت کردن. یک مریض وقتی که از ناور از اجرستان میآید تا غزنی را اگه او جورم باشه میمیره مریض باشه خوب بسم الله باید وصیت‌نامه‌اش زیر سرش باشه. مردم غزنی خیلی مشکل داره چون ظرفیت غزنی خیلی زیاده و توسط مسئولین هم قابل حل نیست. این نیست که اینا داشته باشه و برای مردم در نظر نگیره. مردم راهایش خرابه، کلینیکا خرابه. تالم بعضی از اطفال در زیر خیمه درس میخوانه، در مخروبه درس میخوانه. لذا اگه صدای مردم تو در جای دیگه میرسانی این شهر صنایعیه که باید صنایعی تربیت شود. این شهر البیرونیه که باید البیرونی تربیت شود. و این منارا نمایانگر از این که مردم بسیار فرهنگ دوسته. بسیار شاگرد زیاد داره زمینش نیست. سلام علیکم و رحمت الله. یک سوال دیگه میگیریم از اون آخر میگیریم. جناب ولی صاحب نو پښتنه ده د موږ زنخان ولسوالي یو غرنۍ سیمه ده د سړکونو په باره کې مشکل لري چې دغه مشکل ته څه ناڅه کتنه سوې ده یعنې د ولسوالي پورې هغه سړک یو جغل ساسي سوی ده نورې خواته له ولسوالي نه چې کوم ولس پروت ده د خروار ساحې ته نږدې هغه لار ټوله په خوړ کې ده یعنې د خلکو د باراني موسم کې د واورو په موسم کې د مریضانو رسیدګي شفاخانو ته نشي کولی. په خیر سلامت اوسئ. پوښتنې همدومره بس دي. ډېره زیاته منم. موضوع ځوابونو ته اول دا چې ولسغږ خپرونه د خلکو خپرونه ده. موږ په دې خپرونه کې خلک او حکومت یو بل سره کینو. ما یک پل ارتباطی هستیم بین مردم و بین حکومت به خاطر از اینکه صدای مردم را با مسئولین شریک کنیم و شما مسئولین در جای ولایتتون در اینجا می‌بینین که شته به شمول والی صاحب و به شما اجازه میدیم که شما پرسش کنین. مایک در اختیار شماست و طلوع نیوز مایکش در اختیار شماست که شما پرسشاتتون با والی صاحب شریک کنیم. والی صاحب مخکې چې حسیني صاحب ته ورشي او څه لاندې پوښتنې تاسو راجع کوو بیا ورشي حسیني صاحب ته. د لارو د خرابوالي مسله ډېر زیاتو کسانو یاده کړه چې ولسوالیو ته لارې خرابې دي او دلته په غزني کې دې غټې ستونزې جوړې کړې دي. د ورسۍ پوښتنه هم چې وشوله د لارو د سړکونو د خرابوالي په مسله کې ده. پاملرنه ورته زیاته ده. مشکل په بودیجه کې ده، په پلانونو کې ده، په ارادې کې ده، په څه کې ده؟ مهرباني. غزنی خو لکه مخکې چې معتمدي صاحب خبره وکړه تقریبا 18 ولسوالۍ شاوخوا لري د مرکز په شمول 19. نو دلته د کابل او د قندهار د لویو لارو باندې کار شروع ده. نو د فواد عامې د وزارت سره مو خبره کړې وای تر څو پورې چې لویه لاره له کابل تر قندهار پورې نه یې رسېدلی نو غزني ولایت، میدان وردګ ولایت او زابل ولایت، قندهار ولایت په دغو ولایتو کې به کارونه نه کېږي د عامو د ولسوالیو لارې. خو بیا هم چې زه غزني ولایت ته راغلی یم په اول ځل کې موږ د ناوې ولسوالۍ ته تللي هلته د خلق راجمع شوي وو. د خلقو همداسې وویلې لکه ځینې خلقو په دې سوالاتو کې هم دا خبره کوله چې کله کله زموږ لارې دومره زیاتې خرابې په ژمي کې چې هغه یوه مور چې هغه په ماشوم باندې تکلیف ورته پیدا شي
مریض سي هغه په دې لاره باندې ماشوم هم طلب سوی هغه والدین په حق باندې رسېدلي. نو په اول قدم کې د ناوې لاره تقریبا 2 کیلومتره شاوخوا لاره ده، دا موږ مکمله جوړه کړې ده 2 کیلومتره. دې خواته د مقر او د چولې سره لاره ده، هغه به 100 کیلومتره یې پلچکونه دي دام جوړ سوي. د خواته دیوبند ډېر زیاته لاره به تقریبا والله اعلم له مانه یېره ده 100 کیلومتره به هغه هم جوړه سوې ده. د قره باغ دې خواته یوه داسې ساحه ده چې هغه ډېره لرې ساحه وه، د شیرو د برلي په نام باندې تقریبا 14-15 کیلومتره لاره وي. ابدورز مخکې به له هغې لارې نه موږ ملګري رافارغ سوي. اوس هم زموږ مشندري دا داسې نه ده چې موږ حکومت موږ ته بودیجه راکوي. نفس تیل د وزارت داخلي نه کله د مشرتابه مقام ته یا ریاست الوزرا ته یا وزیر داخله صاحب ته یا زموږ هغه متفرقه مصارف هغه موږ را یعنې زیات ما هغه نه کوو، پیسې زیاتې نه مصرفوو. کله کله د خلکو د مشکلاتو د حل په رابطه باندې نو اوس فلحال د لنډو ورځو کې به کېدی شي د اندړ ولسوالي لاره ده، دغه به انشاءالله ترمیم شي. د زنه خان او د رشیدانو په رابطه باندې موږ اراده او تصمیم لرو په سږ کال کې که چېرته دغه ضمې واورې مخکې ونه سوي او اسباب و آلات برابر سو انشاءالله العزیز د غلار په رابطه موږ تصمیم لرو چې دغه لارې هم خیر او سلامت اوسئ. والي صاحب ډېره زیاته مننه. حسین صاحب یوه اساسي پوښتنه دا ده چې آیا د مکتب او د مدرسې ترمنځ په فاصله له منځه ځي په ټوله کې؟ مهرباني. نیازی صاحب محترم، دغه حاجي صاحب محترم د سوال په جواب کې چې تاسو یو پیشنهاد په دغه مورد کې کړی، زه هم پیشنهاد ته ضرورت نشته. د امارت اسلامي ټوله رهبري په دې کې داسې ما مخکې وویل چې دا یو پردی فکر و چې مدرسه او مکتب جدا و. اسلامي ټولنه د افغانستان مدرسه او مکتب متحد دي په خپل ذات کې او متحد به وي او د دې دپاره عملا کار روان ده. ډاکټر ګرینه مو خلکو ته څه د دې لپاره چې په معارف کې به اقدامات زیاتېږي، ښوونځي به زیاتېږي، ښوونکي به پکې تخصصي کېږي، دغه اندېښنې چې د مکتب او د مدرسې ترمنځ دا به هم په بشپړ توګه له منځه ځي یا به تللي یا نور به هم په دې برخه کې اقدامات کېږي؟ نیازی صاحب محترم، انشاءالله ولس ته بې له مبالغې یا له ظاهرداري انشاءالله ډاډ ورکوو چې د پوهنې وزارت رهبري مصممه ده په ټول افغانستان کې او علی الخصوص به غزني کې انشاءالله لږ فرصت غواړو، چونکې پوهنه مهمه ده او د کیفیت په لحاظ او د کمیت په لحاظ باندې انشاءالله په راتلونکي 5 کلو کې د معارف په عرصه کې انشاءالله موږ تاسو به د تعمیر چښتنانان هم یو د ښو شاګردانو چې له 12مه فارغېږي انشاءالله هم د کمپیوټر په ساحه کې او هم د انګلیسي په ساحه کې او هم د کتابت او د لیکنې د سواد په ساحه کې به انشاءالله ممتاز شاګردان پوهنتونونو ته وړاندې کوو. استادان به م انشاءالله ټول قدري سي، ځکه داسې اوږدمهاله 15 کلن پلانونه شته او په دې باندې عملا کار روان ده. زیاته مننه. بخیر و سلامت اوسئ. سحاق صاحب، چه اقداماتی باید شود به خاطر از اینکه مشکلات اقوام در ولایت غزنی به گونه کلی حل شود، مسئله هماهنگی و مسئله نزدیکی میان اقوام بیشتر شود؟ مسائل اقوام الحمدلله اعلی است. خب بازم اقوام هم مکلف هستند که هماهنگی مابین خود داشته باشند او دولت هم تلاش داره که باید مابین اقوام هماهنگی باشه. دیگه اینمی چیزی است، مسئله تحصیل است. تحصیل مابین اقوام از طریق معرف باید تضاد گم باشه. معرف ها هم تلاش معرف هم خوب ترقی بده و علم زیاد کنه. اینمی رای حلش او الحمدلله. تضاد کدام بخشایی است مشخصا تضاد در جایی است؟ غزنی فضل خدا تضاد هیچ بخش تضاد نداره. این واضح و روشن است. این ولوس هم است، ولوس هم در میدان است. فضل خدا در غزنی هیچ نه مسئله دولتی و نه مسئله قومی، نه مابین خود مردم و نه در ایسای دولت کدام تضاد و این چه نداره. چطور میبینین دورنمای غزنی را در 5 سال آینده یا در 10 سال آینده در مسئله اقوام که دیگر درگیری نباشه، بیان اقوام همبستگی زیاد باشه، مسئله تخصص بر افراد و سهمدهی بر اقوام در غزنی در بخش‌های مختلف زیادتر باشه؟ انشاءالله خوب خوشبینی خوب داریم که انشاءالله در 4 سال و 5 سال آینده غزنی بخی دیگه بدل خوش، دیگه مردمش خیلی فهمیده خوش شد، خیلی صاحب علم خوش شد. امروز ما در طول 23 سال در اطراف
تعلیم و مکتب نداشتیم، تنها در شهرها داشتیم. در شهرها معیاری نبود، اطراف ما مکمل بی علم مونده. نه دیگه انشالله این زمانگیر است که همین 10 سال و 12 سال پوره میشه، انشالله کل مردم افغانستان صاحب علم میشه که علم بود هر چیز است. بسیار زیاد تشکر، سلامت بخیر باشین. والی صاحب ورسته خبر راخلو، فکر کوئ چې راتلونکي 15 کالو کې به غزني چیرته وي؟ غزني به څه ولري؟ لله الحمد. اوس هم تقریبا په غزني ولایت کې مخکې هم خبر درو کسې الحمدلله هر اداره که صحتامي وزارت ته، ریاست ته، که د معارف ده، که د نور څومره انکشاف دهات ریاست ته، هغوی الحمدلله هلې ځلې شروع کړي دي. د دې په خاطر باندې چې غزني ولایت ته باید هغه خدمات تقدیم شي او دا زه اطمینان در کوم انشاءالله العزیز. تر اوسه پورې تاسو ته بهتره معلومه ده چې زمونږ اسلامي امارات هغه په رسمیت نه ده پیژندل سوی. هغه خلق چې 20 کاله په دغه غزني په افغانستان کې تیر کړل او په لاریو په ټیلرو باندې پیسې ورته راتللې. د غزني ولایت والی حافظ محمد امین عمری صاحب، د غزني ولایت د عامه روغتیا ریاست رئیس ډاکټر محمد زیرک صاحب، د غزني ولایت د پوهنې رئیس میر نصیر احمد حسیني صاحب او په غزني کې قومي مشر حاجي نیاز محمد سحاق صاحب ورسره جوخت د غزني له درون ولس مشرانو و کشرانو او ځوانانو څخه هم یوه نړۍ مننه. ډېره زیاته مننه، په خیر اوسئ. عزتمندو لیدونکو ستاسو له ملتیا څخه هم یوه نړۍ مننه. تر بیا د ولس غږ کې یوه بلې خپرونه پورې د خدای په امان.